Assalamu alaikum, welcome to the 30 room barakshah. Kadam laga bol laga. Allah raza de par yo ban mafi bolu ta kurun pe li hasari yar cha kisa kisma ke zulun ke kum dakhil jan de zulun ke kum akhira da da khatma ho garzu Allah rabbul izzat te ye to sa pade bondi de amal kaun taufeeq naseeb ho garzi tem ham kaam de Ismail se bhej de yo dui khabare kaun chale لور زمان پذیرت مانی پخبلم و صحبی کهو غیان مونی ولی دی اکثر با مانی مونی اخبل عمال کردی نور چا با مانی بی عمال نبی کردی و سرا دا خبرم دا چی سربیا چی کلا الان کی رو گردی کسو کنا پوی وی چا دیر پوی وی چا لجا پوی وی و سربیا با توچو توچی کهی سپا کهی بی و کهی بی دو وشا دوکی با تمتی بیا بتنسی تا جنا چې پنیمه کې وته سروې پری دی وا مزدوری وته نه غوړي دا ټول دي پر دوی روند دي قربانه غوښه اکثر چې کوم دي پډی رونونو کې ورته ولي تاسو ټول ته هغه مجبور کمزور غریبانو نه خلکو ته کوي کچا خپل په هغه نه روتي سنونه چې وګوري ورته وې ما او کول بات الله په خپل باندې دوختر روستو الله خبر دور دے چبل اختر پا پمجھو بنے روسی کنب روسی موجودہ خربو کی چی مویا نظر ہوئی پوچھو انو دیر مجھو ملگری چی پھر دل بکے پختر کی مویا سرہ ہوا پا خور روکے پروکتی تو کہچانا لجا دینا گناہ شی ہوئی یا لج دینا با تر اخبر کے سرہ دورانے اختلافات بھی یا پس خبر مخالفات رہ گلے بھی نو دی اختر بزر گرے دے اللہ اے رسو دی پر رہو بخے اللہ دیر گیر اتمان زود تے گورے چاہ خوری نزے کی ہو چاہ اگر بدلہ ہوتا پہ دنیا مل کی پخیر مل کی کلوی خبر ہے چاپا مات کے رگلی ہے گئی پر اخبر لیر پرسی دی نو اللہ دی طول خبر پخیر کی دیسا خلاصی کی پس امودا خبر ہوئی قربانی کمیٹے در پر دا ریٹ دے بیا چاہ سا مسئلہ رو دین ہوئی دے لیشی یختر مل دا کول کې یو ځالوی انسان د خو مخو غلطی دم کیږي لږ بیزو تکې دي دوار کوتا واجب مونږ ده دې کې اسما دوایر تکبیرات دي اول ربوت کې د سنا نه بعد یعنی کله چې نیت وتړي سناوی ولا اله غیرك اغن بعد دې تکبیرات زوایت وکي ځنه کې بل سنا لون دي سوتو لاسونه بل لون دي سوتو بے آغن آباد پا دویم رکوت کی دے قرات نباد یعنی سور فاتحہ بے آغن آباد قرات وشی دے رکون مخ کی بے دری زوائد تکبیرات دی
هغه زوایت تکبیرات کوي هم لوسنه لون دي سوتو دا غا دواره کوته واجب مول دی په دې کې اکثر انسان دی غلطی جی په دې باندې ځل کوي کې ټیم پورا دی اوس په اخلاص سره داو کې دا کوم کسون چې شوته وی لور دی پر اکرام چا سم سړی وی چا سر مولوی خپل هوچوي ټول اوس اخلاص سره داو الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين إله العالمين يا طول غنغنا موفقي يا الله يا طول أمة غنغنا موفقي يا الله طول أمة هداية نصيب وغرزي إله العالمين تون سولكو يا الله فديلوي إدغاكي يا الله دي مختلف زهير ندوم الشيرون كشيرون معصوم بشير غن شويدي يا الله فدي كسبين جيريم دي چتوتا تنحيوروسي يا الله دو وڑا وڑا لسنو مني ولدي يا الله تو نہ سوال کو میہ ٹولو تا حق در گزرو کہ یا اللہ میہ ٹولے تو نہ معافی وڑو پدیلوی میدان کے یا اللہ میہ معاف کے یا اللہ میہ گناہ نہ معاف کے یا اللہ ٹول امت تے ہدایت نصیب ہو گئے یا اللہ تو نہ سوال کو میہ ناری نہ وزن نہ ٹولے کمی ہو گئے یا اللہ دل منی چلی دل توفیق میہ تے نصیب ہو گئے الہ العالمین سمرا بیماران دین ایک عمل دی پر شفا کامل اجلا مستمرہ دائم ہو تے نصیب ہو گئے یا اللہ سمرا مشیروں کی شیروں کو خوشی یا اللہ تو جنت فردوس کا اعلی مقام نصیب ہو گئے یا اللہ پدی کلی کے پدی ملک کے امن و امان رولی یا اللہ یہ پاکستان حفاظت فرمائی یا اللہ ٹول امت مسلمہ حفاظت فرمائی الہ العالمین تو نہ سوال کو یا اللہ کمے ڈیر گنن گوریو خطا کوریو یا اللہ تو حف در گزر آغا مقام ڈیر لوی دے الہ العالمین میں تو حف در گزر کی یا اللہ چاچے ہم قربانی نے ولی دی سوچ چاہم نے قربانی کے یا اللہ تے پخپل داری علیا کے قبول منظور ہو گر دے الہ العالمین کا چا پسنوں کے سخن جان میں سخن ولی یا اللہ تن ختم ہو گر دے یا اللہ اتفاق و اتحاد میں نصیب ہو گر دے من محبت ضرور مبارک شاہ تو یا اللہ طول کلے یوں موٹے ہو گر دے یا اللہ اتفاق و اتحاد میں نصیب ہو گر دے یا اللہ تو نہ سوال کو یا اللہ تو نہ سوال کو دو وڑا وڑا رسول منی ولی دی یا اللہ دا پخپل داری علیا کے قبول منظور ہو گر دے یا اللہ تے رحمت کاملہ عاجلہ بر یا اللہ تو نہ سوال کو یا اللہ بدمنی ختم ہو گر دے یا اللہ امن و امان رو ولی یا اللہ تم خپل دیدار نصیب ہو گر دے یا اللہ حرمین و شریفین و سعادت میں نصیب ہو گر دے یا اللہ حرمین و شریفین یا اللہ حفاظت کو فرمائے اخر دم برک شاد دا طول امت مسلمہ گنہوں معاف کی امین یا اللہ چا چولود نشتن ایک صالح اولاد ویر کی چا کرون کے پریشانیوں کی پریشانیوں نے ختم ہو گر دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی الہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین تو گل دے موتر پر ڈیڈ اختر مبارک شاہ او کنا تنگ جے پروبار کے ٹائم پورا دے سب پروبار کے جنیا تو سے وستا نے اس دو وسے نہ تو چلو کنا شکیلا اختر ایڈوانس مبارک شاہ حیات خاٹک اختر وقت سفونہ نیخ کے سفونہ نیخ کے نیاد دے تور دو خیانو شیلے دیتا بس مولو بس نیاد ہوئی نا وی شیلو کنا نوز غم نی نو یختار دا یو گزارش اوره د کوم کسان چې قربانیو کی دیغه اغان پلیرو کی یا پټیو کی د سې کی ما ورزوی چاغا نور مومنین مسلمانو ته تکلیف وی کوشش کوي چې سونه لری نه لری زې کی ورزول شي چې پلیرو کی بوین نه وی پنلیو کی اغان نه وی نو کوشش دو کوي چې قربانیو کی اغان چې کوم وی یا لری وی یا نور صدقه وی دا پلیرو کی ما ورزوی ان شاء الله صفونه برابر کی کله چې صبر برابر شي بیا وځو کی چلو کتن تو تختہ ڈی ڈوم برخشا اسا چھ فرن کڑا ہوتا ہوں سب نیخ کے سب بالکل کوش دے اولے دے سب بالکل کوش دے عید مبارک کڑے مولا پ نیت مو نیت نو کنا مولا دیم سب نیخ کے ہماری عزت مند سب نیخ کے سب بالکل کوش دے سب کوش دے دلدار خان وای کی عید او یسترے یا عید درز نکول شي غم مکو اسو تم کول شي غس طرف تا سفونا سید سفونا سید کے سفونا سید کے یار پھر اور
We have to go in a car back. Subsidies. Show that I was okay. Let's start it.